بسم الله الرحمن الرحیم. یو محترم ورور پوښتنه کړې ده چې یو څوک غسل کوي، اول اودس ونه کي، غسل وکي، په دغه غسل سره بیا لمونځ روا کیږي، یعنی دغه غسل د جناباتو څخه د اوداسه کفایت کوي که به تر غسل وروسته بیا هم اودس کوي؟ د دې پوښتنې ځواب دا دی چې یو څوک غسل وکي، په دغه غسل سره د اودس کار هم وسو، ځکه غسل چې دی دا لو پاکي ده، اودس کوچنی پاکي ده. غسل د اوداسه کار کوي، د اوداسه کفایت کوي، خو اودس د غسل د پاره کفایت نشي کولای. نو که یو څوک په یو واله کې یا په یو حوض کې یا په یو څا کې غوټه سي، یو ګوړی پکښې غوټه سي، راپورته سي، د دغه کس هم اودس وسو، هم یې غسل وسو. که د اوداسه په نیت وي اودس یې وسو، که د غسل په نیت وي غسل یې وسو. حاشیه تحتوی علی مراقی الفلاح 105 صفحه، رد المحتار والجلد 151 صفحه د سعید میچ کراچی چاپ. همدا ډول مرقات المفاتح 2 جلد 18 صفحه، کتاب المسائل اول جلد 109 صفحه، کفایت المفتی 2 جلد 263 صفحه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.